سلامونه احترامات او نیکی هلی زایم سمندر یوسف زی خبره کوم نن په تنقید باندې چې تنقید څه شی دی تنقید د عربی د نقد نه وته دی چې په اردو کې وته تنقید وی په پارسی کې وته انتقاد وی او د عربی چې کوم د ګرامر په هاند یا وی دا وی چې د نقد په ځای باندې انتقاد اصطلاح استعمالول سم ده بهرحال دا وسو استعمال شوی ده او تنقید دومره هم شوی دی چې د لغوی معنو په لحاظ باندې کدا د ګرامري اصول باندې سم نه دی خو بیا هم دومره خلکو پیژندلې دي او دا نوم دومره هم شوی دی چې لغوی معنی څه معنه په دغه حواله باندې نه لري زمونږ سره د نورو ژبو کې په مختلفو ژبو کې چې په کومو ژبو کې ادب شتې ژبه شتې هغوی هم د دې غرض او مقصد دپاره مختلف ټکي یا مختلفې اصطلاحات استعمال کړي دي په انګریزی کې دې ته کریټیسیزم وایي کوم چې د یونانۍ ژبې د کرینین نه وتی دی او په یونانۍ او لاتینۍ کې چې کوم دی نو کریتیکوس هم د په دې غرض او مقصد دپاره استعمالیږي په پښتو کې دې ته مونږه کره کتنه وایو تنقید چې لکه څنګه ما ووایي چې دا د عربۍ د نقد نه وتی دی نو نقد چې کوم دی نو یو څیز په غور باندې د هغې چانبین کول یا چې کوم دی نو د هغې دویمه معنه دا ده چې د سیکې چې کوم دي هغه کره د یو نه کره او کوټه بیلول کوټه مونږ هغې ته وایو چې کومې بیا نه لګېدي نو هغه سیکې چې هغه نه لګي هغه یو طرف ته او چې کومې کره دي کومې لګي د کومو قیمت او ارزښت چې کوم دی بحال دي هغه بل طرف ته کول نو دا زمونږ سره د تنقید چې کوم مونږه کره کوټه نه ورته وایو په پښتو کې ورته مونږ جاج وایو محاکمه ورته وایو فیصله ورته وایو کره کوټه ورته وایو کره کتنه ورته وایو دا چې کوم دی نو دا د دې لغوي معنی ده او اصطلاحي معنی چې کوم دی نو دا په ادب کې د ادب په حواله باندې ده یو څیز ښهوالی او بدوالی کرهوالی او کوټهوالی ده بیلول ده چې کوم دی نو د یو ادب پارې یا شاهپارې ښه او بد د هغې معیار معلومول د هغې چې کوم دی نو خوبۍ او خامۍ په ګوته کول دې ته څه وایي دې ته تنقید وایي زمونږ سره د تنقید ټکې په عام ژوند کې ټول په ټوله د خامو یا د نقصونو نقایصو په توګه باندې استعمالیږي ځکه نو په ادب کې هم خلکو دغه تنقید هم په دغه حواله په کارولی دی چې نقصونه یې راایستلي دي خامه یې لټولي دي حالانکه دو دې دا هرګز مطلب نه دی د تنقید مطلب دا دی چې یو څیز یو ادب پاره یو په ادب کې چې څومره هم صنفونه دي هر صنف د هغې چې کوم اصول دي قاعدې دي ضابطې دي د هغې چې څومره هم لوازمات دي د هغې په رڼا کې هغه کتل د هغې ښهوالی بدوالی د هغې خامۍ کمۍ خوبۍ د هغې معیار هغه جج کول په څه باندې ډېر په غور باندې او د هغې اصولو په رڼا کې د هغې چې کوم دی نو د ججمنټ کول فیصله کول محاکمه کول او د هغې یو معیار ټاکل د څه غرض دپاره غرض دی چې پر روان وخت کې هم ادب چې کوم دی نو دا ودو کې او غوره ادب مخې ته راشي او دا کومې خامې غلطۍ چې کوم خلکو نه کېږي د کومو لیکوالو نه کېږي نو هغه په خپل لرې کړی شي د دې په رڼا کې لرې کړی شي ځکه نو تنقید په عام ژوند کې که په هغه معنو کې خلک کوي نو ځکه دا بدنام کړی شوی دی حالانکه د دې په عام ژوند کې هم د تنقید په هره حواله باندې په هر میدان کې د ژوند په هر ډګر کې تنقیدي شعور یا تنقیدي دغه چې کوم دی معیار دا قائم دی او دا ژوند چې ترقی کوي دا هم دغه تنقید دی چې خلک د خراب طرف نه ښه طرف ته روان دي کوم څه چې ورته ښه نه لګي بد لګي یا چې کوم دی په هغې کې د ښهوالي ګنجایش وي یا چې کوم دی نو د ترقۍ ګنجایش وي هغه پکې کوي په دې وجه باندې تنقید چې کوم دی نو دا زموږ سره یو بد څیز نه دی دا یو ډېر ښه څیز دی دا چې کوم دی نو د یو ادب په حواله باندې چې کوم دی نو یو معیار ټاکي یو فیصله کوي یو محاکمه کوي یو ججمنټ کوي خلکو ذهن روښانه کوي خلکو ته لارې ښیي یوازې د یو څیز چې کوم دی نو د هغې خوبۍ نه بیانوي او نه یې خامۍ بیانوي بلکې په دواړو اړخونو باندې یو څیز چې کوم دی نو هغه نه ټول په ټوله په هغه د خامۍ لري او نه خوبۍ لري په ادب کې دغه یو مسله شوې ده چې خلکو اکثر د ادبي شاهپارو یا پنپارو چې کومې دي نو خامۍ په ګوته کړې دي او د هغې مطلب هم دغه و چې دا پکې خامۍ دي د بقایا ټولې خوبۍ دي خو خلکو هغه خامۍ هایلایټ کړې دي هغې په ډاګه کړې دي په دې وجه باندې د تنقید نه خلکو نفرت پیدا کړی دی او زموږ سره چې د ادب دا څومره هم شاهکارونه دي دا هم د تنقید برکت دی ځکه چې تخلیق کار
ولومبه په خپل نقاد وی هغه خپل تنقیدی شعور کی یا چې کوم موضوع اخلي چې کوم لفظونه یا د کمی ژبه استعمال کی هغه د سپو وجه باندې کی هغه هم د خپل تنقیدی شعور د وجه نه کی د دې وجه نه چې کله د تخلیق نه مخکې چې کوم دی نو تنقید رډي ولاړی هغه چمتو ولاړی زمون سره د تنقید دوه بنیادی قسمونه دي چې یو تمون نظری تنقید وایو بل تمونګه عملی تنقید وایي نظری تنقید دای چې د ادب په حواله د ادب چې سومرم قسمونه دي د هغه چې سومرم سنتونه دي د هر سن خپل هیت دی خپل شکل دی خپل ژبه دی خپل اسلوب دی خپل چې کوم دی نو د هغه لوازمات دي د هغه خپل اصول دی قاعده دی ضابطې دي چې په هغه باندې خبر وکړي شي چې غزل سسیز دی د غزل لپاره سل لوازمات دي د غزل سب ضرورتونه دي د دې علاوه چې کوم دی نو ډرامه څه شی دی ډرامه د څه نه جوړیږي د دې کوم عناصر دي که په دا سیزونه چې کوم دی نو دا په دا اصول دا قاعدې ضابطې دا تیوریټیکل چې کوم دی نو په دې باندې تنقید یو اړه خدا دی چې دا هر سیز اصول بیانوي بلکې په خپله په ادب باندې بحث کوي چې ادب څه سیز دی ادب ضرورت ولې دی اهمیت ولې دی ښه ادب کم دی بد ادب کم دی نقصان یې څه دی فایده یې څه ده په یو وخت کې کم ادب تخلیق کول پکار دی یا کم نه یې تخلیق کول پکار دی هغې نه واخله او د ادب د هر سن په حواله باندې د په هغې باندې بحث کول د هغې په اصولو بحث کول د هغې په لوازماتو بحث کول دا چې کوم دی نو دا په نظري یا نظریاتي تیوریټیکل کریټیسیزم دی ته وایي دویم دا دی چې زموږ سره عملي تنقید دغه اصول قاعدې ضابطې لوازمات دغه څومره کوم ګایډلاین چې دی دا چې راواخیستلی شي او د هغې په رڼا کې د یو دیا پر د ادب په حواله باندې یا چې کوم دی د ادب د یو سن په حواله باندې بحث کول په هغې باندې تبصیره کول هم د هغې سیزونو په رڼا کې نو هغه چې کوم دی عملي تنقید دی او دا که موږ وګورو په عام ژوند کې هم نو اول خلک چې کوم دی د یو سیز په حواله باندې که یو سړی چاته وایي چې پلانکي ځای ته به لاړ شي هغه ورته ول دا وایي چې یاره دا ټایم به روان شي دا په دې لاره به لاړ شي دې ګاډي ته بوخي چې هلته به کوشي او بیا چې کوم دی نو بیا به دغه پلانکي کار وکړي نو دغسې دا زموږ سره تیوریټیکل دی او بیا هم هغه سړی عملي ته ور هغسې روان شي او هغه ځای ته چې دی نو خپل مقصد او مرام ته ورسي زموږ سره دا د ادب د تنقید دوه بنیادي قسمونه دي د دې نه علاوه چې دا نور څومره هم د تنقید په حواله دي دا د دې مکتبونه دي د بستانونه دي مسلکونه دي او دا د وخت وخت سره نوي هم راځي زاړه هم ورو ورو ختمیږي نو په مختصره توګه موږ دا وایو چې تنقید چې کوم دی د ادب په حواله باندې د عام ژوند نه لږ بدل دی په عام ژوند کې دا صرف د نقایصو د کمو د خامو په توګه استعمالیږي په ادب کې چې کوم دی د تنقید مطلب دا دی چې د یو سیز کرهوالی کوټهوالی د هغې معیار د هغې چې کوم دی نو د هغې خوبۍ د هغې خامې په یړ باندې چې کوم دی وړاندې کول د هغې معیار ټاکل د هغې فیصله وړاندې کول او د هغې درجه بندي کول دغه ټول سیزونه په تنقید کې راځي زموږ سره قسمونه څه دي زموږ سره قسمونه یو نظري دي او بل چې کوم دی نو عملي دی د هر سیز د ژوند چې کوم ډګر هم دی نو په هغې کې چې کوم کار هم سړی کوي نو د هغې نه مخکې به هغه ته اول تیوري او بیا چې کوم دی نو پریکټیکل به کوي اول به چې کوم دی د هغې د وړاندې یو نظري هر سیز د مخکې خلک اول یو نظریې وړاندې کوي او دغه نظریې چې کله بیا عملي کوي نو هغه زموږ سره د هغې نه چې کوم یو سیز راځي نو هغه بیا غوره می کرامي او پوره می